نن راځو سٹارټ اخلو. پرون مونږه د وټ از HTML دغه متعلق مونږه خبرې کړې وې. HTML څه ته ویلی شي، څه دپاره استعمالیږي، همدغه شان ویب سایټ متعلق خبرې مونږ کړې وې چې څو قسمه ویب سایټ دی زموږ سره، یو ډاینامیک دی بل سټیټیک دی. څه ته ویلی شي په ویډیو کې مکمل خبره شوې وه، خو تاسو سره دومره ټایم نه چې دا ویډیو وګورئ او بیا جواب راکړئ. خیر ما تصویر سو جرمانه شوی ټول صحیح ده. نو نن راځو مونږه پریکټیکل سٹارټ اخلو صحیح ده. دې متعلق مونږ خبرې کړې چې کوم ټیکسټ ایډیټر زموږ سره دي، نوټ پیډ پلس پلس نوټ پیډ دی، نوټ پیډ پلس پلس دی، سبلایم دی، ډریمویو مختلف دی، ټول خبرې مونږ کړې. خو مونږه سٹارټ اخلو په نوټ پیډ باندې لږ د مخکې ځم، سبلایم کې لا کار نه کوم تر څو تاسو څه نه څه دا کوډینګ یاد کړئ. نو رن کې بولی کې نوټ پیډ انټر. مونږه د دې سټرکچر ویلو چې مخکې دی چې ته کوډینګ سٹارټ کړې نو هغې لپاره یو بیسک سټرکچر دی د HTML، نو باید هغه ستاسو ته یاد وي. HTML start د سٹارټینګ ټیګ ویلی شي، او دا زموږ سره د دې HTML دا د دې کلوزینګ ټیګ دی. بیا زموږ سره هیډ شروع کیږي، هیډ سٹارټ سٹارټینګ ټیګ، او دا د دې کلوزینګ ټیګ راځي. ټیک دې نه پس بیا زموږ سره ټایټلی، او ټایټل زموږ سره کلوز. ټایټل کې نن ورته څه لیکم چې یعنی ټایټل my first program مثال، یا my first code، هر څه چې لیکي. دې نه پس بیا باډي شروع کیږي که نه، باډي سٹارټ او باډي کلوز. بس دغه د هر یو پیج ویب سایټ جوړول لپاره مخکې تاسو دا خامخا لیکئ، دا ولیکئ، دې نه پس تاسو کوډینګ سٹارټ کیږي. نو او کوډینګ به موږ تاسو ته ویلو چې انسایډ د باډي به موږ سٹارټ اخلو. ها دا خبر مې هم تاسو ته یادونه کړې وه چې اني مطلب په پروګرام دی ولیکو او ته غواړې چې دا سیو کړي، خپل آوټپوټ وګورئ، نو اني نیم with د ایکسټینشن HTML ایکسټینشن سره به سیو کړي. څنګه وګورئ پریکټیکل کنټرول اس دې لزه نوم ورکوم چې class 1.html any name for .html ضروری دی. ها کوم ځای کې دا سیو کول غواړئ، دا په ډیسکټاپ باندې نیو فولډر، دا نه دی، دا HTML نشته په دې کې، د ماته ټول کلاس به په دې کې سیو کوو. ښه class 1.html and then save. اوس راځو ګورو چې موږ ته څه ښایي. HTML this one right click open with Google Chrome سره open کوم صحیح. نو اوس ګورو چې موږ له آوټپوټ سره راکړي، صرف ما سټرکچر جوړ کړ، دا زوړ کار وکړه. تاسو وګورئ دلته څه لیکلي my first code، دا هغه ټایټل دی. په باډي کې لا ما څه کار نه دی کړی، به تاسو وګورئ باډي زما سره بالکل خالی ده، ځکه موږ لا کار نه دی کړی. اوس زه مخکې خپل کار شروع کوو صحیح ده، صرف ټایټل یې موږ ته راواخیستو، نور باډي کې څه نشته. ښه اولنی ټیک زموږ سره دی. زه غواړم چې د پیج باندې یو ښایسته بیکګراوند ولګوم، یا کلر ولګوم، یا یو تصویر ولګوم صحیح ده، تر څو زما دا پیج مزدار پې ښکاره شي. نو دغې دپاره اولنی پراپرټي، اولنی چې کوم ټیک دی هغه دلته باډي، انسایډ د باډي به راشي، ځکه د دې ټوله باډي له زه کلر ورکوم صحیح ده. نو باډي سپیس اول رنګ ورکوم، BG color is equal to any color pink. BG mean background، کلر ورته ورکړه پینک. کنټرول اس راشه ګوګل کروم کولاو کا، خپل براوزر ریفریش کا، پینک کلر یې واخیسته که نه ټیک شو. any کلر سره د کلر نیم تاسو ورکوئ، زه بل کلر ورکوم بلو. کنټرول اس and then refresh. چې کوم کلر تاسو خوښیږي صرف کلر نوم لیکئ، هغه به راځي. دې کې یو بله خبره هم شته چې مثال ته ولیکئ چې 30% کامه پکې شته که نشته، اوس دې باندې لږ کنفیوز یم، زه اول دا لیکو چې څه وایي.
او 80%. دا اوس یو کلر جنریټ شو. RGB کلر دی. وی هاف ټو ټایپس اف کلر مود. زیات خو دا دوه پکې فیمس دي. یو RGB دی، دا به گرافیک ډیزاین کې وایي. بل CMYK دی. RGB سټینډ فار ریډ گرین بلو. نو ماته ویل چې ریډ پکې 30% کلر ورونه، ریډ گرین پکې 50%، ریډ گرین RGB بلو پکې 80% ورول. دینه به یو کلر جنریټ دا مکسچر کړل. ګور چې څنګه کلر جنریټ کیږي. کنټرول اس چې کار کوي کنه. دا کلر تی جنریټ شو. یعنی مطلب ګوره کړه لکه 2% دارا والا دې ټول مکس کوي یو کلر تی منځ ته راځي. پوه شو ور باندې. نو دغه ته پرسنټ ورکوي نو مختلف کلر تاسو جنریټ کولای شئ. ها خدا ګوره زه چینج کوم. ښه بلو پکې ډېر زیات دی. ویم چې 10% پکې بلو ورول. کنټرول اس and then refresh. ګور اوس بل کلر جنریټ کړي. پوه شو ور باندې. نو کلر پرسنټ ورکوي په دې طریقې سره هم کولای شئ. که چېرته فرض که تاسو دا سلور کوي، دا درې دي ګنه، نو دا به بیا CMYK شي. CMYK سیان میجنټا یلو بلیک. دا ټو کلرز دي. RGB دی او CMYK دی. نو دا ما RGB استعمال کو 3، نو زه به سره یو بل اضافه کوم چې سیان شو. CMYK کلر شو. دا پکې زه ورولم 50%. سیان کلر ما 50% ویل. لیټس چیک اټ چې څنګه کلر جنریټ کیږي. مخه د سواری ته بیاله. پوه شو ور باندې. نو په دې شکل سره تاسو ډېر ښکلي بیک ګراوندز باندې کلر اپلای کولی شئ. په دې باندې پوه شئ. کوسچن خو نشته. بل ته ځو. ما ته چې نه رنګونه لري که زما یو تصویر پکار دی. غواړم چې زه په خپل پیج باندې یو تصویر ولګوم. تاسو وګورئ په دې کې زما سره مختلف ایمیجز پراته دي او غواړم چې یو تصویر زه په خپل دغه ویب پیج ډیزاین کول غواړم او په هغه کې دا تصویر لګول غواړم. دغه A به زه راواخلم. اني ون ضروري نه ده چې دغه A راواخلئ. صحیح ده. نو دا به زه لرې کوم. دلته به تاسو ولیکئ د BG کلر په ځای به ولیکئ بیک ګراوند از ایکول ټو د تصویر چې کوم نوم دی هغه نوم به راوالئ او د هغې چې کوم ایکسټینشن دی JPG دا به ولیکئ. که PNG RUG به ولیکئ. کوټس کنټرول S and then refresh. هغه تصویر په ټول پیج باندې ولګئ. اوس که تاسو به وایئ چې دا خو په پیج باندې څلور لګېدلي دي، زما یو پکار دی، نو دا بیا د CSS په ترو باندې کوو چې هغې ته ویلی شي بیک ګراوند سایز او د هغې بیا پراپرټي راځي کور. دا بیا په دې ټول پیج باندې ولګي. خو CSS ته لا موږ نه ځو، صرف تاسو دونه طریقه یاده کړئ. بلکې دا تصویر سایز کم دی، په دې وجه باندې درې څلور ځای په دې سکرین باندې راغله. نو چې تصویر سایز سی وایي بیا به سنګل راځي. ټیک شو؟ مشکل خو نه دی. نو په دې طریقې سره تاسو په دې بیک ګراوند چې باډي چې کومه پراپرټیز ده په هغې باندې داسې کار کولی شي. مشکل خو نه دی. ټیک دی دا؟ ها نه خو کوئ که نه؟ نور بیا جرمانه کوم نو B.jpg څه B پکې نشته ده څنګه؟ ها دا یې ولې راوانخیسته B.jpg نه سلیکټ ضروري نه دی. چیک کړئ B شته پکې B شته خو وګورئ چې د دې ټایپ څه دی. JPG دی PNG دی څه دی. رایټ کلیک and then properties وګورئ څه دی نو ځکه هلته راوانخیسته. ما ته چې ایکسټینشن چې کوم تا ورکړلی دا ټیک نه دی. ایکسټینشن چیک کړه نو دا به هله کار کوي. نو راشئ اوس وګورو. نو دا به زه څه کوم PNG به کوم. کنټرول S and then refresh. ولګېد که نه؟ نو هلته ایکسټینشن ته د تصویر ګورئ او بیا راځئ هلته کې ورته لګوئ نو هغه به اپلای کېږي. ښه ځو مخکې. ښه یو څو ټیک درته نور کوم هسې هم نه زده کوئ. زموږ سره 6 ټایپ اف هیډینګز دي. هیډینګ چې کومې سرنامې صحیح ده. نو هیډینګ 1 2 3 4 5 and 6 7 نه خو بیا نارمل ټیکسټ نه شروع کېږي. نو راځو ګورو چې دا هیډینګ زموږ سره یو ټیک دی H1 هیډینګ سټارټ هیډینګ بند H1 بند. به د شته نه کاپي واخله. کنټرول C کاپي 1 2 3 4 5 and 6 heading 1 دا به زه heading 2 کوم. دا به heading 3 دا 4
دا 5 دا 6 تاسو بس په خپل پته ولګی چې دا 2 3 ولې ورکړي کنه 2 close 3 close 4 close 5 and 6 خو د دې په منځ کې په سکرین باندې ماته ډسپلی څه شي که تاسو دا کنټرول اس کوي او راشي چیک کوي نو تاسو له آوټپوټ هیڅ هم نه درکوي ولې چې هلته کې په تا ان سایډ د هغې څه نه دي لیکلي دې له تا څه ته ایلیمنټ تا نه دي انټر کړي کله ته ایلیمنټ انټر کړي نو تا ته به سکرین ډسپلی کېږي راځو چې دغه ورته انټر کړو زه به ولیکم چې this is heading 1 this is heading 2 this is heading 3 this is heading 3 4 this is heading 5 this is heading 6 دیک شو کنټرول اس کوي اوس راشي وګور اوس تاسو د خپل 1 2 3 ولې موږ ورکاو کم وخت کې 1 استعمال کم وخت کې 2 استعمال کو نو هغه نه بیا موږ د 6 هیډینګ نه فائدہ اخیستلی شو وګورئ and then click refresh this is heading 1 کو تاسو ور د نور په نسبت باندې هغه د ټولو مین ټاپک چې کوم دی heading 1 راځي بیا 2 3 ته خپل لیکای ته ګور چې کوم وخت باید کم heading ذکر واله کو تاسو ګور heading نمبر 6 تقریبا چې نارمل راځي او چې دینه بعد نور شروع کې هغه بالکل سیم راځي نو ځکه دا heading 1 2 3 4 5 دی ځکه ورکړي پوه شو ور باندې نو په دې طریقې سره مونږ کولای شو دا ما صرف heading ولیکل تاسو مین ټاپک کې دینه کار اخیستلی شي مثال زه اوس دا نو ټول لري کوم سره زما heading 1 پکار دی مطلب زه یو ویب پیج جوړوم او هغه کې زه یو سم متعلق معلومات لیکم نو مین ټاپک به دغه ورکوم او باقي به نور نارمل ټیکسټ وکم لکه څنګه ګورئ دا نو ټول زه لري کوم صرف heading 1 پرې او heading 1 کې زه سلیکم welcome to HTML دا زما مین ټاپک دی او دې سره به نور بل نوی ټیک دی ستاسو پی پیراګراف ټیک شو پی پیراګراف سٹارټ and paragraph close اوس انسایډ د دې چې ته سلیکل غواړي welcome to HTML یا what is HTML دا غي متعلق سلیکي کنه دا به زه لري what is HTML دا به مین هیډینګ دی او په دې پیراګراف یو په دغه پسې زه تفصیل ولیکم نو زه به ډیمی ټیکس راوالم او بن وال همدا ټیکس هلته وړم صحیح دا ما په دغه HTML باندې هغه خبرې ولیکلې صحیح ده अब زه راوړم انسایډ د دې پیراګراف به زه کېږم Control S and then refresh. What is HTML? Question mark پکارو او دا په څه تفصیل ولیکو دې په ویب سټ ته به اکثر وزټ کړئ کنه دا سیمن ټایټل لیکل شوی نو څه تفصیل راغلی نو په دې طریقې سره تاسو کولای شئ اوس کو کوېسچن بل دا ته چې نه دا ټایټل پرې منځ کې پکار دی what is HTML دا منځ کې پکار دی وګورئ وته نو زه به داسې وکړم چې د دې نه دې طرف ته ټیکس دی عام انګلیش لینګویج دی ها عام هغه ټایپ کوه کار وکړي او دا کلوزینګ ټیګ دلته کار دی ها center close control S and then refresh او question mark وکړ اندسي چینجز د وخت سره دغه چینجز پکې کوي او هغه زموږ سره الته کې اتوماتیک اپلای کیږي control S and then refresh what is HTML دا متعلق خبرې ولیکل شي وشه دي بل ټیګ وکم یو بل وکم ها نه خو کوي کنه که بس دی درس مخکې ها اوس کو تاسو وګورئ د دې لاندې زما یو لاین پکار دی موږ هم ټاپک یو ټاپک ولیکو کنه دا ټاپک شو په پین باندې یو لاین کش نو دلته به دا کار موږ څنګه کوو د دې لپاره زموږ سره ټیګ دی HR نو دا لاین زمانه دلته د دې نه لاندې پکار دی نو زه به دلته کې یو انټر ورکم او ټیګ به واخلم HR هاریزنټل ها دا موږ سره لاین جوړی هاریزنټل ها کنټرول S and refresh لاین رالو کنه دې ته ویلی شي HR لاین اوس د دې لاین خپل پراپرټیز ده لاین ټیک دی خو دې له کلر ورکا لاین ټیک دی خو لګي سایز کم کا
دا دی پراپرټیز دي. راځي وګورئ ورته. اول کلر ورکو نو انسایډ دا زموږ سره سنگل ټیګ دی ښه. موږ د فیر ټیګ خبر هم کړې وه او سنگل ټیګ هم کړې وه. دا نور چې موږ څونه کو تاسو ته ښکاري سنټر ټیګ ما ولګو باډي ولګېده نو دا ټول زموږ سره فیر ټیګس دي او دا ایچ آر چې کوم دی دا سنگل ټیګ دی. د دې کلوزینګ یا انډینګ ټیګ د دې نشته. نو اوس راځو زه دې ته کلر ورکوم نو انسایډ د انګل بریکټس به کلوز وکړي او به لیکي چې کلر از ایکول ټو بلو. دغې لاین ته زه بلو کلر ورکوم. Control S and then refresh. Sorry, right. Huh? Writing. Writing sir. Color. ولې کېږي دا زموږ پراپرټي فونټ پراپرټي د وایو هو کنه ته دا شته یاد کیم شو کړ دې اب وایو ښه زموږ دغه ټیکس دي زموږ دا ټول وایو خو کوئی تاسو یاد کړئ. ښه زه ماته دا لاین ډېر زیات غټ دی. دا لاین لږ ویټ ولا کم کا راشي وګورئ. دغه کې انسایډ د تل سپیس ورکا څونه پرسنټ مطلب 50% 50 وته ولیکئ پرسنټ هم سره شي. کنټرول اس پوه شو سایز راکم شو. اوس ګوره دغه تاسو ډیزاین هم جوړولی شي. ما ته چې بل لاین جوړ کا هغه د دې په نسبت لږ غټي بیا د هغې نه بل غټ او هر یو له مختلف کلر هم شي. نو که تاسو دماغ چرته کار شروع کړئ او دې باندې عمل وکړئ. صحیح ده. نو ما سلیکټ کو کنټرول پلس سی کاپي کنټرول وی پیسټ. نو دا 50 شو. دا 50% ته ولګوئ نو بیا به دا 50% دا به شوي 80% او دا به شي 100%. او کلر بلو نه دا کلر څه وکړه دا ریډ کا او دا پینک کلر. کنټرول ایس کا او دا ریفریش. اسکا یو کې بیا شو کلر چینج شو نه صحیح دی بلو ریډ پینک داس تیارولی شي. پوه شوې بس دې دومره کار چې روان شي لږ کار وکړئ خو یاد یې کړئ. زه دې تاسو ته دا نن ختم کوم چې زده کوئ نن څه مونږ لږه درته وکړو هغه هم نه زده کوئ. نو مسله اوس تاسو ده. سبا چې تپوس کوم ګورئ چې بیا ته یاد وي ښه